کنڈیڈیٹی پو فیس بک پانے بلے گنڈا چلے دلا جمعیت چھے دیدا سے نو پریردم غلط کاروبار نو پریردا جو با جمعیت چھے چھے غلط کاروبار نو نیم پیشے غلط کاروبار نو کہے انشاءاللہ دی جمعیت پتا پارا تنوری جماعت چھے چھے تدہ با کار کہے چھے زلے امیر تول علماء و تول زلے اعتماد دکو کہ ایم پی اکڑے 15 سال تیر سلو ما انتا اتیلا دا قرمپار خلق یقیناً دا غش علماء و غندیر سیدہ سادہ خلق تی پشتان خلق تی دران خلق تی یوے کسی خلق تی چیئے ور خبر دا سرو کی برغی خبری جی دوئی با وقتال تا ہم قرمپار درہ جی قرمپار چی بدا تک دران کئی چیزا دا دا روڈ جوڑوں مقصد آتا ایلان نو بسنگی ڈگری کالی جان اڈیر اڈیر شان و منزوری گانے با کئی دوڑائی دی یونین کاؤنسل دا دوڑا چه تزنن پوره میڈل سکول ندن کوئی واسطا نجید کوئی واسطا او بو حالتی او برا بجلی اشپار سم او راج دا کٹ تی اما تخیل کلی بجلی دای نسی ٹک کولا ہے کٹا خیل و سرا دا کٹا خیل چه میڈل سکول نستا او بو بندو باسته باب جی اولار دا غریبوال چه خو بیل پر جو بیل نا امان نستا او صدا خلی نیون کانسل چه نسی کولا ہے زدا وایو مرگری با میوائی چه مور ایم بیه دا یقینا مور ایم پی اے جوڑ کرے دا خدای ایم پی اے تو بھائی چھ کم اوکرا دائی ٹولے نا اہلی چھ اوکرا جی کچھ دا کم خلق ہے نکل خوشحال 15 سال نا دخ کلی چھ زمائن چھ مثال کے طور پر یو وڑو کہ کانسلر جوڑ خلائی اور بہن دیرے کمی گانے دخ کلی والے باسلی دا خاصے دا باسلے بھائی کنو بھائی باسلے تا سنا تاہید کو بھانا یو وڑو کی کانسلر پا کلی چھ دیرہ خلق کو کمی گانے پورا کڑی کنا زدہ مائن چه تاسو تا بڑیر خلق راجی یقیناً درانه ایک جتمن خلق چی یا غار چا تا قدر ور کئی قدر ور کو خدا دوکی بانده چی چاول بانده خطا نسو دوکا دورا دیرا دا چی دا قوم دوکا که تعلیمان سیبان دا دوکا کرو بیا دی پاره ما پا دوکا کر رو زفر اللہ خان نا جمعیت چی و نا جمعیت چی دا انا جمعیت چی کدا ایسی او منور خان دا علماء پرون آلتا کٹا خیل چه دایو مثال ورکو ما ورکره چه حج تا تایو بیا حج چه ابو جیل تا چه تا اداسه تا لانا بیا می چه اداس کهو بیا می دیر رب دیر بانده بد بو علیمانو تا می پرون دار میره چه دلی بین تا سما تا چه بایش دا سوچ می بٹی کی که غلط نو چه زکلا او داسې ته کېناستل په ابو جهل مې ډېر زړه بد و ما ویل چې دا مسلمان سړی وای بیا به دغه لکه ده په کور باندې ابو جهل ټټۍ جوړې سوې دي ده کور چې کوم دي چې په ابو جهل باندې ټټۍ جوړې سوې دي الله دې ټولو ته مبارک وجه یو حجونه عمرو دیدنونه او نصیب کې سره دې موږ را نو په دې مې ډېر زړه بد و چې مطلب ابو جهل مسلمان سړی وای بیا به دا حرم شریف والا یو مبارک حصه وه حرم شریف چې به داسې یو خاص جارو خوشنی دا مسلمان صلی اللہ علیہ وسلم دالتا دن علاقی چھے کدائی سی علماء سر دو دیر تعلق تا منور خان سے اچھوں علاقی چھے بے خلق و سر تعلق کی چلی فنان با خلق و تکی اب اگر پاس تو تاو کی چھے دبا علماء و ملگیری ہو کیا چھے دا کن عمل تا خیستے دا عمل تا غر کون لوری بون جائی دا عمل تا اب دیتا پہنچے چیل تا قدر نستا اگر بار کتا ہوں فرض کیا بلے پاٹھے سوچ کیا بلے پاٹھے تا ہشام خان نہ پتا ہوگا چھے بلے پاٹھے چھے چور عزت ہوتا ملا ہو سو بیا نور نہ پتا ہوگا چھے کم عزت تا ہو عزت صرف صرف جمعیت علماء اسلام چھے دا پسولی علمان دا پسولی دا میں دا خواستا کچا دا سی یوں سرا وہ سی مرز پاٹھے ہیں کیا دا اگر دا خواست کرتا ہوتی چھے بس رائے سچے نہ دا گھلا پریر دا غسی جگڑا دیو کی وہ پروپیگنڈے بانے نہ دا انشاءاللہ دا امیر سے دیر جس سڑائے دا دیر غریب سڑائے دا خود دب و عوام متاقت کو انشاءاللہ یو سر دا کن چھوڑی خلق شبلار دی دب علم دا تا وقوع ساتو مرش چھے نندہ تا سپور شبلار دو سکندر خیال درانہ خلق تی زدا وائن چھے دیر غریب سڑی تا ورسے غریب سڑی تا دا درخواست کرے بیا دا سکندر خیال خمو زدا دور تا وقوع جند ساتن چھے قدال تا مجایدات تا وقوع جند اوپر جایدات برا کئی دا ووٹ پا نفسل دوے پا رضوائن جی چھے شاین دا دا سیدہ تا سدہا خیال لکنا تائید را خلاص چھے گا انسان تائید را خودو
امیر صاحب سره بتاون گو ڈول یا سر سره چیکو اللہ ما خوشحال ساتا اللہ منور عزت